اجي کدر منو دا وخت مونږ د ګډیج مخ ته ولاړو 15 کاله تیر شو خو ګورو چې وزیر سیاحت سیب د سکری دی کنه دی کړه دین علاوه د خلکو چې کم دي تستون دي سړي دا غیر چې دا خلک د ډېر لرو لرو علاقو نه راشي نه صرف دا چې دا د پیښور دي بلکې د خیبر پښتونخوا د مختلفو برخو نه ډېر په مشکلاتو باندې راځي او دا غیر نه پس دې سپیټل ته چې کله دی ران نه وځي نو دوی سره هغه سلوک کیږي چې هغه بالکل د چا خبره چې هغه د یو عام وګړي نه هم بلکې د یو داسې